یهودو په دې قلعه کې ډېر غټ شکست خوړلی ځکه چې د هغوی د ګمان هم نه و د سوچ هم نه و چې لا په دې طرف باندې او په داسې طریقه باندې به مسلمانان دې مضبوطې قلعه ته راننوځي یهودو ډېر د شرم کار وکړو او یهود دی یو شرمېدلی قوم او رب العالمین هر هغه انسان ذلیله کړی دی او شرمولی دی د آخرت نه مخکې په دنیا کې چا چې د الله د دین مقابله کړې ده او د پیغمبرانو مقابلې ته ولاړ دي نو د هغوی مخې ته صرف و صرف ذلت دی نو یهود د دې قلعه نه وتښتېدو او د شرم کار یې دا وکړو چې ښځې او بچي ټول پرېښودو ښځې او بچي پرېښودو او دوی د دې قلعه نه وتښتېدو نو د دوی هغه ښځې او د دوی هغه بچي هغه د مسلمانانو په قبضه کې شو کله چې مسلمانانو دا قلعه فتح کړه نو د خیبر اولنۍ برخه څه شوه هغه فتح شوه ځکه چې موږ ووایو چې خیبر په دوو حصو کې تقسیم دی نو په دې اولنۍ حصه کې 15 قلعهګانې دي هغه 15 ونه قلعهګانې رب العالمین مسلمانانو له ورکړي او د مسلمانانو د لاس لاندې شوې د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیبر هغه دویمې حصې ته واوړېدو هغه قلعهګانو ته وړو چې هلته 3 قلعهګانې دي مضبوطې او بر زه دا خبره تاسو ته کوم چې د 8 قلعهګانې د خیبر په دې ځمکه باندې دا مشهورې دي او غټې دي یعنې چې وړې وړې قلعهګانې هغه پکې ډېرې دي خو هغه څه مسلمانانو ته غټه خبره نه وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دویمې حصې ته واوړېدو هغه قلعهګانو ته وړو چې هغې ته ویلی کېږي حصون الکتیبه دغه علاقې ته کتیبه نوم ویلی کېږي او په دې کې 3 قلعهګانې وي القموس او دویمه الوطیح او دریم السلالم نو یهودو په دې قلعهګانو کې ځان سم د دې مسلمانانو نه پټ کو او د ځان سره رزق او یو شی او بل شی هر شی جمع کړو خو په دې کې د علماو اختلاف دی چې آیا دا قلعهګانې دا 3 چې کومې دي دا مسلمانانو په جنگ باندې فتح کړي دي که نه صلح مصالحت شی او یهودو چې دی نو دا پرېښودي دي په خپله مسلمانانو ته نو بعض علما دا خبره کوي چې په دې کې دا کومه اولنۍ قلعه چې ده د دې په خوا کې ښه مضبوط جنگ شی او د هغه جنگ نه بعد بیا مسلمانان دې قلعه ته ورننوتي دي چې هغې ته ویله کېږي القموس او بعض وایي چې نه په دې کې خبرې اترې شوي وي یهودو څه کسان راولېږل په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او د هغه سره یې خبرې وشوه صلح وشوه او څه شرطونه پکې کېښودی شو او یهودو ښه په ارام باندې دا قلعهګانې پرېښودي دي او صحیح خبره او راجح دا ښکاري والعلم عند الله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې دا یوه قلعه دا په جنگ سره قبضه کړې ده او دا 2 قلعهګانې یهودو په خپله پرېښودي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دې قلعهګانو له راغی نو د یهودي د هر طرف نه راګیر کړو او ډېر سخت حصار یې ته راتاو کړو او سیرت کې راځي چې 14 ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یهود محاصره کړي 14 ورځې محاصره کړي چې هغوی د خپلو قلعهګانو نه نشو راوتی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې د یهود د دې قلعهګانو نه نه راوځي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې دا منجنیق ولګوي او د دې منجنیق په ترو باندې په دوی باندې حمله وشي هغوی ته یقیني پته ولګېده چې موږ تباه کېدو والی یو او داسې ذلت او شرم سره به مخ کېږو لکه څنګه چې په دې نورو قلعهګانو کې د هغوی د یهود الله ذلیله کړي دي نو په صحیح بخاري کې دا روایت دی د انس بن مالک رضی الله عنه چې یو یهودی و مشر کنانه ابن ابي الحقیق هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو کس راولېږو د کنانه ورته یې وویل زه در کوزېږم د دې قلعه نه او تا سره څه خبرې کول غواړم
د صلح مصالحت خبرې به وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نعم راکوشه راځه. چې کله ابن ابوالحقیق راغی، د ابوالحقیق د زوی کنانه، نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په یو څو خبرو باندې صلح وکړه. یو په دې خبره باندې چې په دې قلاګانو کې چې څومره یهود دي د هغوی وینې به نه تویولی کېږي، هغوی ته به څوک څه نه وایي. دویمه ده چې څومره مال چې د یهودو سره دی او ځمکې، دا به ټولې مسلمانانو ته پرېږدي، که هغې کې سپین زر دي او که هغې کې سره زر دي. روایت کې اوس حدیث هم راځي والقراع والحلق وعلى البز إلا ثوبا على ظهر إنسان. قراع دې ته ویلی کېږي چې اسونو ته، نو که د یهودو سره اسي هغه به پرېږدي مسلمانانو ته. حلقه په عربۍ کې اسلحې ته ویلی کېږي. یهود به وځي، مسلمانان به ورته څه نه وایي، خو څه به پرېږدي؟ اسلحه به پرېږدي، اسونه به پرېږدي، ځمکې به پرېږدي، سره زر سپین زر چې څه دي هغه به پرېږدي. وعلى البز، بز په عربۍ کې د کور سامان ته ویلی کېږي، لباس ته ویلی کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي جامې به هم نه وړئ الا ثوبا على ظهر انسان. هکه یو سړي کومه جوړه اچولې دغه جوړه دې ځان سره ویسي، خو د دې نه علاوه به د کور نه څه سامان او د دې قلاګانو نه به څه نه وباسئ. یو شرط پکې دا هم ولیکلی شو چې الا یکتموا ولا یغیبوا شیئا، څه شی به نه پټوي. داسې نه چې دوی ځان سره په دې چې کله وځي د دې قلاګانو نه په دې وتو کې ځان سره پټ څه شی ویسي، داسې به نه کړي. که داسې وکړه نو دا خبره بیا ماته شوه. په دې باندې صلح وشوه او لیکلو شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې دا خبره م وکړه، وبرئت منکم ذمة الله وذمة رسوله ان کتمتمونی شیئا. یو خبر و یاد ساتئ، که تاسو زمانه څه شی پټ کو او څه سامان هم پټ وویستو، نو بیا د الله ذمم پارغه ده او د پیغمبر ذمم بری ده. بیا به موږ حمله م کوو، بیا موږ دغه شروط چې کوم ایښودی شوي دي هغې ته به بیا نه ګورو، ځکه چې دوکه به ستاسو له طرف نه شوي، نو څه شی به پټوئ نه. روایت کې راځي فصالحوه على ذلك، په دې باندې صلح وشو. او دا درېونه قلاګانې د یهودو په خپله مسلمانانو ته پرېښودي دي. په دې طریقې سره ټول خیبر څه شو؟ فتح شو. چې کله دا یهود د دې قلاګانو نه وتو، بیا رالو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، ورته یې ویل یا محمد دعنا نكن في هذه الأرض نصلحها ونقوم عليها فنحن أعلم بها منكم وأعمر لها. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی موږ پرې دلته به اوسېږو، دا ځمکې موږ آبادي کړي دي، موږ ښه دا ځمکه پېژنو په فصل او په دې هر څه باندې موږ پوه یو. دا ځمکې موږ دومره ښه پېژنو د خیبر دا چې دومره تاسو نه پېژنئ، او موږ د خیبر په دې ځمکه کې دومره کار کولی شو چې دومره کار تاسو نشئ کولی. حدیث کې دا راځي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت ته امام طحاوي راوړی، وی ولم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولا لأصحابه غلمان يقومون عليها وكانوا لا يفرغون للقيام عليها. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او د صحابه کرامو سره داسې نوکران هم نه وو چې هغوی د دې ځمکې خیال ساتلی وی، او بل هغوی مدینه کې اوسېدو، مدینه د خیبر نه لرې ده. نو که دا ځمکه دوی د خیبر نه دوی د یهود شړلی هم وی، نو دا ځمکه به څه وه؟ شړه به پاتې شوې وي. نو دلته خو د صحابه کرامو سره څوک نه و چې به دې کار کړی وی، او نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره څوک. فأعطاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر على أن لهم الشطر من كل زرع ونخل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی صحیح ده، بس خیبر موږ ته اوس ته پرېښو، په دې چې څه فصل کېږي، څه میوه کېږي، نیمه به زموږ وي، نیمه به ستاسو وي. او دا ورته وویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نترککم علی ذلک ما شئنا. دا خبره پکې ولیکئ او یاد یې ساتئ
چې کله زموږ زړو غوښتنو بنګ چې تاسو ویستی شو یعنې تاسو کېناستئ او بیا هم ځای قبضه کړو نه قبضه کول به پکې بیا نه وي کار کوئ ځمکې آبادي کوئ فصل کوئ هر څه چې کوئ خو نیم به د مسلمانانو وي او که د دې نه بعد مخوا دفاع وکړو نو بیا په دې ځمکه کې ستاسو ځای نه وي بس په دې باندې بیا اقرار وشو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه چې اوسئ تاسو دلته پاتې شي بیا عمر بن الخطاب رضی الله عنه د یهود په خپل خلافت کې شړلي دي یو علاقې ته چې هغې ته تیمه او دغه شان یو علاقه چې هغې ته اریحه ویلی کېږي هلته به یې شړلي دي او د دې وضاحت موږ د عمر بن الخطاب رضی الله عنه په تفصیلي سیرت کې کړی او را به هم شي انشاءالله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما تاسو ته ووایي چې دې قلعه کې په دې یوه قلعه کې یهودو څه چل وکړو خپلې ښځې هم پرېښودې او تښتېدلي وو هغه ښځې هغه بیا د چا په قبضه کې وي مسلمانانو په قبضه کې وي نو په هغو کې یو زنانه وه صفیه بنت حیی ابن اخطب رضی الله عنها صفیه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي د دې سره څنګه واده شوی په څه طریقه واده شوی د هغې وضاحت به انشاءالله کیدای شي دې درس کې راشي یا پر روان درس کې به راشي دا صفیه په اصل کې ښځه د کنانه وه کنانه ابن ابي الحقیق هغه مشر یهودي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خبرې کړې وي د دغه ښځه وه نو دا هم په قیدیانو کې وه ګوره یهود ما ته اوس ته بر بر ویلي چې یهود یو مکار دروغجن دوکهباز قوم دی دا د هغوی تاریخ دی یهودو تاریخ تک تور تاریخ دی د مکر او د دوکو دړکو نه ډک تاریخ د یهودو دی یهود چېرته نه خپلېږي چېرته هم یهود دا نه خپلېږي د هېچ چا نه خپلېږي دا ډېر خبیث قوم دی او دوی کې ډېره پلیتي پرته هغه وخت کې هم اوس هم او وي به دغه شان رب العالمین په دوی باندې لعنت ویلی د هغه قوم دی چې له الله طرف نه بې لعنت ویلی شوی دی په دوی کې به خیر کم ځای کې په دې لنډ ځای کې دوی سره معاهده وشو چې سامان به نه پټوئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ګوره وی که سم پټ کړو نو بریئت منکم ذمة الله و ذمة رسوله که سم پټ کړو نو بیا ګورې د الله د طرف نم ذمه فارغه او د پیغمبر طرف نم بیا به نه وایي چې تاسو موږ سره معاهده کړې وه څه شی به نه پټوئ د دې ابو الحقیق دوه زامنو یو خو دغه زوی د کنانه یو بل زوی مو ده دې دواړو یو د سرمن یو بټوه ورته ووایه یا داسې د سرمن یو تیلی به پخوا جوړوله چې پکې به یې سامان اچوو د دوی سره یو تیلی وه په دې تیلی کې مالو او سره زرو دا د حیی ابن اخطب حیی ابن اخطب د یهودو مشر او حیی ابن اخطب د دې صفیه رضی الله عنها پلار دی دا حیی ابن اخطب مخکې وجلی شوی دی په غزوة بنو قریظه کې ما تاسو تفصیل بیان کړو په دې تاسو ته به یاد وي که نه به یاد په هغه غزا کې د بنو قریظه په غزا کې حیی ابن اخطب وجلی شوی دی خو کله چې د یهود بنو نظیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې نه وشړل نو دوی د ځان سره هغه سامان راوړو چې کم د حیی ابن اخطب خاص سامانو هغې سره زرو سپین زرو او سمال پکې و امام ابن حبان رحم الله دا روایت راوړی دی امام ابو داود هم راوړی دی د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی هغه داسې اوږد تفصیل بیان کړی دی بیا پکې منځ کې وایي فغیبوا مسکن لحیی ابن اخطب د حیی ابن اخطب یو تیلی وه د سرمنې نه جوړه شوې چې په هغې کې دننه سامانو مالو سره زرو او سپین زرو او خو د خیبر نه مخکې مردار کړی شوی حیی ابن اخطب خو د خیبر نه مخکې وجلی شوی خو بنو نضیر د ځان سره دا سامان راوړی چېرته خیبر ته او په دې کې د هغوی هغه سره زر پراته وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل وکړو کله چې دا معاهده وشوه د دې حیی تره و تره هغه ته یې اواز وکړو ما فعل مسک حیی الذي جاء به من النضیر هغه د حیی هغه تیلی د سامان هغه چې هغه سره حالاتو کې ده
هغه ته اترې ورته اذهبته النفقات والحروب، هغه جنګونو ختمه کړې ده، جنګونو ختمه کړې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته العهد قریب والمال اکثر من ذلك. دا خو زه نه منم، دې نږدې ورځو کې تاسو راوړې د مدینې نه، وخت هم ډېر نه تېر شوی او معلوم ښه ډېر زیات دی. نو څنګه کېدی شي چې به لږ وخت کې تاسو هغه تیلې ټوله پارې راکړي؟ دا خو نشي کېدی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زبیر بن العوام رضی الله عنه ته آواز وکړي، دی خو راشه زبیر بوزه د حویې د تره علاج یې وکړي چې پته یې ولګي. هغه ته یې حواله کړو، سخت دردناک عذاب یې وله ورکړو. مالی بیا ځای وښو، ځای ورته وښوي دغه ځای کې مونږ پټه کړې ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی ورته هم وښوي، د ابوالحقیق د دوه زامن دي، یو د کنانه دی بل کشر دی، وی دې دواړو پټه کړې وه. ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو او هغه دواړه یې مردار کړو، ځکه چې عهد شي نه وشي څه شی به نه پټوي، دوی پټ کړو. چې پټې کړو دې دواړو، په دوی باندې جرم ثابت شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دواړه مردار کړو. د ابوالحقیق دواړه زامن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مردار کړي. اوس دلته دې خبرې ته به کې سوچ کوئ، دا به زه تاسو ته وروسته ذکر کوم چې دا کنانه د ابن ابوالحقیق د زوی د خاوند د صفیه رضی الله عنها و، او د دې پلار حویی ابن اخطب هم لوی یهودي و. نو د دې د پلار او د دې د خاوند د دواړه چا وژلي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وژلي. ځکه چې واده کې به دا خبر راځي چې دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره به یې کړې ده چې تا زما پلار هم وژلی او زما خاوند هم وژلی، نو بیا هغه څنګه پوه کړې ده، بیا هلته راځي دا تذکره. د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیبر د غنیمتونه تقسیم کړو. کم غنیمتونه چې میلاو شوي هغه یې تقسیم کړو. په دې کې اولنۍ خبره دا یاد ساتئ چې دا غنیمتونه تقسیم شو صرف په چا باندې؟ صرف په چا باندې؟ کم چې حدیبیه کې شریک شوي. حدیبیه په صلح کې چې کم مسلمانانو هغه ټول دلته وو، سوای د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما نه چې هغه نه و راغلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه دپاره پکې برخه کړې وه. امام ابو داود رحمه الله روایت راوړی، په هغې کې داسې دي د سهل بن ابي حثمه رضی الله عنه، په هغې کې دا دي چې قسم رسول الله صلی الله علیه وسلم خیبر نصفین. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیبر دا مال په دوه حصو کې تقسیم کړی و. څومره غنیمت چې میلاو شوی د حصو حصې کو دوه، نصفا لنوائبه وحاجته ونصفا بین المسلمین. نیم مال پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مجاهدینو په منځ کې تقسیم کو، څنګه چې په مجاهدینو باندې تقسیمیږي هغه شان تقسیم کو، او نیم مال پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښودو د دې دپاره چې د مسلمانانو ورته ضرورت راځي بیا به یې لګو، او دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته میلمانه راځي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته وفود راځي، قبیلې راځي، خلک راځي، په هغې چې څه خرچه کېږي هغه به هم د دې مال نه کېږي. و دلته یو سوال زړه کې راځي، هغه ده چې د غنیمتونو په تقسیم کې خو دا طریقه نشته چې غنیمت دې تقسیم شي داسې چې په دوه حصو یې کو، یوه حصه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښودی چې دا به د مسلمانانو شي، او زما خواته څوک راځي او میلمانه راځي او په هغو به لګي، او بله حصه مجاهدینو باندې شوه. داسې تقسیم خو د غنیمتونو نشته. موږ مخکې د غنیمت تقسیم ذکر کړی دی چې غنیمت به په څو حصو کې تقسیمیږي؟ په 5 حصو کې تقسیمیږي. یوه حصه د الله او د الله د رسول ده. دلته څنګه دا تقسیم شو؟ بارک الله فیک وزادک الله علما. الله تا ته علم نافع نصیب کړي. ډېر ښکلی جواب چې د خیبر یوه حصه د په جنګ سره فتح شوی دی او یوه حصه بغیر د جنګ نه فتح شوی. نو دا نیم مال د دغه مجاهدینو شو، کومو چې هغه نیمه حصه فتح کړې ده او جنګ یې کړی دی، بلکې خو جنګ نه دی شوی. د دویمه حصې د خیبر کې خو جنګ نه دی شوی، نه هغه مال پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښودو. په دغه موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم، امام نسائی رحمه الله دا روایت راوړی دی چې
چې د زبیر ابن العوام رضی الله عنه دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غنیمت کې 4 برخې راویستې وې 4 برخې یو برخه د زبیر رضی الله عنه او دویمه یې د هغه مور له ورکړه چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وه ترور وه صفیه بنت عبدالمطلب او 2 سهم او 2 حصې دا د اس شوې د سورلۍ شوې 4 برخې پکې صرف هغه ته میلاو شوې وې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې د تقسیم په دې وخت کې دا کار هم کړی د خیبر ته د مسلمانانو سره دغه هم راغلي وو د زنانه او بعض مرئیان هم راغلي وو چې کمزوري خلک وو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی دپاره هم د دې غنیمت نه څه ورکړو داسې نه دي چې برخې پې تقسیم کړی خو لږ لږ څه ورله ورکړو چې دوی څه شي چې دوی خوشحاله شي ځکه په سنن ابي داود کې دا حدیث راځي امام ترمذي رحمه الله هم راوړی دی او امام احمد بن حنبل رحمه الله هم راوړی په صحیح سند سره د یو کس چې هغه ته عمیر ویلی کېږي او دا د مریانو نه دی هغه وایي چې شهیدتو خیبر مع سادتي وایي زه خیبر ته تللی وم د خپلو مشرانو سره یعنې د چا سره چې دی غلام او مري و د هغوی سره وایي زه خیبر ته تللی وم فکلموا فی رسول الله صلی الله علیه وسلم نو هغه مشرانو زما په باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خبرې وکړې بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویلی شو چې دا خو مري دی غلام دی راغلی دی موږ سره د خیبر په دې غذا کې شریک شوی وی فامر لی بشیء من خرثی المتاع پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې دله به کوم ورکوي خرثی المتاع خرثی المتاع څه ته وایي د کور دې سامان ته وایي نو بعض سامان یې پکې دله ورکو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې په دې زنانو باندې او په دې مریانو باندې په دوی باندې هم داسې لږ لږ څه د دې غنیمتونو نه تقسیم کړي یو حدیث کې داسې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی یو زنانه چې هغه د بنو غفار قبیلې نه وه هغه وایي زه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلی وم او د هغه سره نورې زنانه هم وي د دې بنو غفار خاندان دا دغه وخت زنانه وي د دوی دومره ایمان وی موږ ورته وایي چې یا رسول الله قد اردنا ان نخرج معك الى وجهك هذا وی یا رسول الله موږ ته پته دی چې ته خیبر ته روان یې موږ د سره هم غواړو چې لاړ شو کوو به څه فنداوي الجرح که څوک زخمي کېږي موږ به پټۍ کوو ونعین المسلمین بما استطعنا او د مسلمانانو به مرسته کوو څومره چې کولی شو دا دغه زنانو ایمانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته علی برکت الله بس راځي الله و برکت سره نو یې موږ ورسره هم وتیو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله خیبر فتح کو رضخ لنا من الفیء زمونږ دپاره هم په دې غنیمت کې لږ څه سامان دي چې موږ له هم راکړو دې زنانو له به کې هم ورکړي نو د هغې په دې غاړه کې یو امیل پروت و وایي دا امیل ته سوینې بیا خلکو ته هغوی وایي دا په هغه غنیمت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماله راکړی دا هغه امیل دی چې ماله راکړی فوالله لا تفارقني ابدا چرته هم زه د خپل بدن نه دا امیل نه لرې کوم ځکه چې دا ماته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راکړی کله چې دا غنیمتونه تقسیم شو او مسلمانانو د خیبر ځمکه فتح کړه نو مهاجرینو انصارو ته هر هغه شی واپس کو کوم چې انصارو ورکړی و په کوم ځای کې وله ورکړی و چې کله دوی رالو مدینې ته د مکې نه چې کله مدینې ته رالو د مهاجرین نو غریبانانو نه ځمکې وي نه تجارت و نه مالو نو انصارو ورسره خپل مالونه تقسیم کړو خپلې ځمکې ورسره تقسیم کړې بل تجارتونه ورسره تقسیم کړو او د دې ورورولۍ تفصیلي تذکره ما په تېر شوي بیانونو کې کړې وه او زما ټولو ته نصیحت دی چې د سیرت په دې درسونو کې هغه درس لازم واورئ هغه د ورورولۍ چې هغه څنګه ورورولي قایمه شوې وه د انصار او د مهاجرینو په منځ کې چې موږ ته هم اخر پته ولګي چې ورورولي به څنګه ساتي د یو مسلمان سره نن سبا خو د ورورولي او دوستي موږ هسې شرمولې ده ورورولي او د دوستۍ دا ټکی موږ نن سبا شرمولې کم ځای کې روري ده او کم ځای کې دوستي ده ټوله یې ټوغې ټقاري دي حقیقي معنو سره ورورولي او په حقیقي معنو سره دوستي پالل د ډېر ګران کار دی دوستۍ نه ګپ جوړ شوی دی د معمولي دوست به د کلونو د 20 کالو 10 او
د ډیرې پانډیوالۍ په حساب کې لږ کته بره شي بس دوستي یاري ختمه شي. دا څه شي یاري ده او دا د څه شي دوستي ده چې د 1000 ریالو په قرضه کې دوی وران شو، 2000 ریالو په قرضه کې وران شو، د کلونو ورورولي ختمېږي. د هېڅ ورورولي نه ده او نه ده دوستي ده. ورورولي به څنګه د مسلمانانو په منځ کې د زده کوي د مهاجرینو او د انصارو نه. خو چې کله خیبر فتح شو نو مسلمانانو سره مال ډیر شو، نو مهاجرینو څه چل وکړو؟ هغه ځمکې هغه مالونه چې کوم وله انصارو ورکړي وو هغه یې څه کړو؟ هغه یې واپس ورکړو. طرفینو ته دا ټول اوچت خلک وو. که انصارو د دوی سره مرسته کړې ده نو دا هم داسې خلک نه وو چې دوی هغوی ته سوال کوو یا د هغوی نه سوال غوښتو. نه، دا هم ښه نر او غیرتي خلک وو او پړق د یو لاس نه خیږي. هر طرف ته د اوچت مؤمنان وو. ځکه هغه تاسو ته ما واقع بیان کړې وو، یو سړي چې ته سوال کوو پخوا د سلفو په وخت کې، نو چا ونه څه پیسې ورنه کړې، سوال مزه ونه کړه، نو بیا په زوره د آیت وی أين الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. کم ځکې دا هغه خلک چې الله د هغوی په باره کې ویلي دي چې دوی نورو له ترجیح ورکوي په ځان باندې اگر که په دوی باندې سخت دی. دوس دا خلک راګرمول. ایوب پکې ودرېد وی ذهبوا مع الذين لا يسألون الناس إلحافا. هغوی مړه شوي دي د هغو سره تللي دي د کومو باره کې چې الله ویلي دي وایي دوی چا پورې نښلي نه، څه شی ترې نه غواړي. صحیح ده چې د بل طرف ته به هغوی داسې قرباني ورکوله چې په ځان به یې سخته تېروله او د بل له به یې مال ورکو، مرسته به یې کوله. خو هغه بل طرف ته داسې خلک وو چې هغوی به څه شی غوښتو هم نه. طرفینو ته اوچت مؤمنان. الغرض خبره مې دې پورې کوله چې مسلمانان مالداره شو نو مهاجرینو هغه مالونه څه کړو؟ هغه یې واپس کړو. سبحان الله. په صحیح بخاري کې دا حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي ما شبعنا حتی فتحنا خیبر، موږ چېرته ډوډۍ باندې خېټې نه دي ډکې کړي الا چې کله موږ خیبر فتح کړو بیا هم خېټې مړې شوې. ما تاسو ته په اوله کې ویلو چې د خیبر ځمکه ډېره زرخیزه ځمکه وه او ډېره ښایسته ځمکه وه، فصل یې ډېر زیات و، میوې ډېرې زیاتې وې. عبدالله بن عمر وایي لازم خېټې وډکې شوې. یو حدیث کې راځي د عایشه رضی الله عنها روایت ته، دا هم په صحیح بخاري کې دی. وی لما فتحت خیبر، کله چې مسلمانانو خیبر فتح کړو، وی قلنا موږ به بیا دا خبره کوله الآن نشبع من التمر، اوس به موږ په کجورو باندې ایله ماړه شوې. دومره غنیمتونه پکې میلاو شوي وو. مخکې غریبي و د دې نه مخکې، د خیبر د غزا نه مخکې مسلمانانو حالات ته څه د غریبۍ و. خو بیا وروسته چې کله خیبر فتح شو نو د مسلمانانو خېټې څه شوې؟ هغه ډکې شوې. یو قصه راپېښه شوې وه په دې غزا کې ډېره ناشنا. په دې غزا کې یو بانډچي شهید شوی و او د دې بانډچي ډېره ایماني واقعه ده ناشنا. امام حاکم رحمه الله او امام نسائی په صحیح سند سره دا حدیث راوړی دی د شداد بن الهاد رضی الله عنه. هغه وایي ان رجلا من الاعراب آمن برسول الله صلی الله علیه وسلم. بانډچیانو کې یو کس راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایمان راوړ. بانډچیان په دوی کې چې ښه سړی پېښ شي که نه هغه سم ښه سړی، او چې په دوی کې د باندې جاهله واوړي نو هغه بیا د جاهلانو استاذ وي. الاعراب اشد كفرا ونفاقا واجدر ان لا يعلموا حدود ما انزل الله. الله وی بانډچیانو کې چې کوم کفر پروت دی دا ډېر سخت کفر دی او ډېر سخت منافقت په دوی کې. ها ومنهم الله وی خو په دوی کې مؤمنان هم شته اوچت اوچت. کوم چې مؤمنان دي هغه به سم مؤمنان دي او کوم چې کافران دي هغه بیا سم کافران دي. دا یو بانډچي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ. بیا وی اهاجر معک، وی زه تا سره هجرت کول غواړم. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وصیت وکړو د دې سړي خیال ساتئ، دلته به یې موږ سره
او دا سره هجرت ټیم خو نه چې دی موږ سره هجرت کوي او موږ سره دلته مدینه کې نو کې دې کې بیا د سبحان الله غزا د خیبر ده راغله دا باندې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لاړ غنیمتونه پکې میلاو شو خیبر فتح شو دا ګوره د فتح نه بعد دا خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا غنیمتونه تقسیمول د دې دپاره به کوم یو برخه وویسته وي دغه پلاني له ورکوي که چې راغلی مسلمانانو سره وي دغه پلاني له ورکوي نو هغه ملګري رالو دله یې ورکړو وکان یرعى ظهرهم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دا ډیپټي لګولې وه چې ته به د هغه اوښانو خیال ساتې کوم چې د سورلۍ دپاره استعمالېږي د مسلمانانو ده نو دی به شاته ولاړو یو ځای کې د دې اوښانو سره ناست د دې ډیوټي دا وه خو بیا هم راغلی خو دی که نه دا هم جهاد دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې دپاره مې یو برخه وویسته ملګرو ته یې وي دا دله ورکړي هغه رالو ده به زه ورکړو دغه سامان راواغېستو او راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی یا محمد ما تاسو ته دا فایده ذکر کړی و چې کله هم حدیث کې یا محمد راشي نو درې خلک یې وایي یو جبریل علیه السلام یو بانډچي یهودی یا نصرانی صحابه کرام دا نور مؤمنان صحابه کرام چې بانډچیان نه وي هغوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به یا محمد نه وي دا خو بې ادبي ده مخامخ یا محمد ویل خو بانډچیان خو تاسو ته پته ده او یهودیان خو یهودیان دي یهود و نصارا او جبریل علیه السلام خو څوک دی نو دی راغی وی یا محمد هغه سامان یې ځان سره راغستی یا محمد وی صلی الله علیه وسلم ما على هذا اتبعتك زه تا سره خو دې دپاره نه وم ملګری شوي ته ماله سامان راکړې ما على هذا اتبعتك زه خو دې دپاره نه یم راغلی نو هغه ورته څه دپاره راغلی ولكني اتبعتك على أن أرمى هاهنا زه خو دې دپاره راغلی چې په دې ځای مې څوک وولي وأشار إلى حلقه بسهم اشاره وی د خپلې مرۍ ته وکړه چې یو غش یې به په دې ځای راځي زه به مړ کېږم زه خو دې دپاره راغلی یم او تا خو سامان ماله راکړو زه به دې سامان څه کړو زه خو دې دپاره راغلی یم چې په دې مرۍ مې څوک وولي فاموت وادخل الجنه نو زه به مړ شم جنت ته ولاړ شم ما خو دې دپاره راغلی یم پیغمبر صلی الله علیه وسلم حیران شو دې سړي د ایمان ته ورته یې وي ان تصدق الله يصدقك که ته م رښتینی د الله سره نو الله به دې م رښتینی کړي صبر کوه بس لږ ساعت تېر شو بیا دغه ځای کې شور شغرب شو د جګړې ماحول جوړ شو دی پکې م ورغی دې م پاسې دې ملګرو سره لاړ وی فأتي به يحمل وقد أصابه سهم حيث أشار لږ ساعت بعد ملګرو راوړو او غش یې پاک قضیې کې لګېدلی او کوم ځای ته چې ده اشاره کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ولیدو وي اهو هو هغه دی که نه هغه دی هغه ورته یا رسول الله مکه دی لږ ساعت مخکې چې خبره وکړه وی صدق الله فصدقه الله سره یې رښتینی لوز کړه او الله مې رښتینی کړو فکفنه النبي صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپلو لاسونو هغه له کفن ورکړو او بیا خپلې مخې ته کېښودو لمونځ یې پې مې وکړو د جنازې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه جنازه کې په زوره دعا وغوښته صحابي وایي چې یو ټکی پکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ووایي اللهم هذا عبدك خرج مهاجرا في سبيلك یا الله ستا دا بنده ستا په لار کې راوتی او هجرت یې کړی و فقتل شهیدا دی ووجلی شو شهید شو فانا علیه شهید یا الله زه پې ګواه یم چې دی ستا دپاره راوتی و دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه جنازه کې وکړه هغه عربي بانډچي دغه غنیمت نظر هم ونه سکله ساده سړی و ایمان و د ایمان خبرې وي د هغوی ایمانونه داسې وو د غره په شان ایمان یو سړي له دنیا ورکه هغه راشي وایي ما على هذا اتبعتک زه خو د دې لپاره تا سره نه وم ملګری شوی تو ماله غنیمت راکړې
سیش یې ته د څه لپاره راغلی وی اتبعتک علی ان ارمى هاهنا زه خو راغلم دې لپاره چې به دې مرۍ مې څوک وویلي او زه مړ شم دې ته وایي ایمان او یو زما او ستا ایمان دی په لږه دنیا باندې ګډوډ شي په لږه مزدورۍ باندې زموږ ایمانونه ګډوډ شي والله چې د پیسو خبره راشي مونځ رانه ختم شي عبادت پاتې شي درس او تدریس پاتې شي علم پاتې شي خو چې کله خبره د دیاړۍ راشي او د مزدورۍ راشي هر څه ګډوډ شي ها خو عجیبه دا ده چې د دې دین د لاسه زموږ نه دنیا نه ګډوډه کېږي دې ته سوچ کړی که نه دنیا نه ګډوډه کېږي خو د دنیا د لاسه سره نه دین ګډوډ شي څه توړ جوړ وکړو دا دین به تو راتو کړو چې چل به وکړو خو دنیا نشو خرابولی زه ولې په مثال درکومه مثال داسې والی چې ته مزدوري کوې یو ځای کې او تا ته ووایي چې تاسو ټول خو ښه خلک یې انشاءالله زما په ټولو ښه ګمان ده خو مثال پیش کړو اوس یو ځای کې ستا مزدوري ولګېده او ته په هفته کې په ځان دې دا لازم کړی ده چې زه به د الله دین زده کوم دومره وخت یې ویستی دی او دا مزدوري په دې ټیم کې راځي کم ټیم کې چې ته دین زده کوې رښتیا جواب راکړې د سړی به څه کوي دغه دین به تو راته وکړي بیا به زده کړو دین که نه دین څه تښتي خو نه بیا به دین زده کړو دین ولې څه تښتي سي قرآن او حدیث په دغه ځای پراته دي ولې تښتي علما دا نه دا مړ شو بل به الله پیدا کړي که هغه مړ شو الله به بل پیدا کړي که دلته نه پاکستان کې به یې واورو پاکستان کې نه افغانستان کې به یې واورو افغانستان کې نه انډیا کې به یې زده کړو خو دا پیسې خرابول دا ګران کار دی دا زموږ ایمانونه یې دا حقیقت دی ګورئ او تریخ حقیقت دی تریخ په دې دی چې ډېر خپل ځان ښه پېژني او بعض هغه مؤمنان هم شته الحمدلله هر زمانه کې په هر ځمکه باندې اوچت مؤمنان الله پیدا کړي دي او شتي د هغوی به ځان له ایمانونه یي هغوی دا وایي او دا د هغوی بیعد او اتفاق دی د هر چا سره چې وروره که هر څه وی د دنیا په باره کې خو دین به راله نه چېړي دا دین ګوره نه منم چې دا کته به راشي دا زه نه غواړم چې دین رانه ګډوډ شي که دنیا ده نن لږه یو سبا به الله ډېره راکړي که سبا الله رانه کړی یو بله ورځ به یې راکړي خو زموږ ایمان دی چې دنیا الله به موږ له راکوي ځکه چې زموږ سره څه کړی دی لوظي کړی دی مشکل دا دی زه درته یو ناشنا او نادره فایده ذکر کړم الله موږ پیدا کړي یو د څه دپاره عبادت دپاره وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون الله ما پیدا کړي دي د انسان او پیرې صرف د عبادت دپاره خنو د انسان او پیرې به یا الله تا خو پیدا کړي د عبادت دپاره خو دی به خوري څه إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله غم کوا ته مې پیدا کړی د خپلې بندګۍ دپاره او د ټوله دنیا مې پیدا کړې د ستا دپاره خو اوس دا راته عجیبه ووایم هغه کوم شی چې زموږ دپاره پیدا دی موږ نښتې په هغه پورې یو او د څه دپاره چې پیدا یو هغه م پرېښودی اوس الله د دنیا زموږ دپاره پیدا کړې ده خو موږ ته ومیلاویږي که نه ویل الله په لوز د یقین نشته څه الله وی رزق به در رسي بس بېغمه شي خپې لاس وهه خپې لاس وهه خو په دومره حدودو کې وایه چې دین دی خراب نشي دین دې ضایع نشي نو رزق به تا ته میلاویږي دا لوز دی د عرش والا لوز میلاویږي د ځناورو ته میلاویږي د میږیانو ته چې کوم رزق میلاویږي او د کوترو ته ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که چېرته تاسو په الله باندې مضبوط یقین وی که نه داسې رزق به درله درکړی وی لکه څنګه چې دې چنچڼو له ورکوي
سحر چې د جالې نه پاسي نو صحیح خېټه خالي ماښام چې راشي خېټه صحیح ډکوي کومه وې زره د هغې سره سعودي عرب کې مزدوري کوي که دوبۍ کې او په کومه کمپنۍ کې کار کوي دا کوترې او د کوم ټیکهدار سره ځي راځي وښایي که نه او بس صرف دومره وکړي چې لاړې شي او راشي الله ورته رزق ورکړي او د دې غټ پټ انسان په الله باندې دومره یقین نشي چې الله ما رزق راکړي بس دغه سوچ دی چې مړ شوم د لوږې نه او مړ شوم د لوږې نه الله هم بیا خوار ساتي الجزاء من جنس العمل څنګه چې ستا عمل دغه جزا ده ستا د ګمان دی په الله باندې چې الله زه غریب کړی یم او زه لوږې راغستی یم او زه جو مړ شوم الله یې په رښتیا دقه شان کړي عمر لی د زیړ وخت کې نیولي او دا سپېره به ګرځي پلاني ځای کې او قرض او به کار او دغه به کوي او دین یې شاته غوزار کړی چې کله یې دین غوزار کړو الله غوزار کړو چې یو سړی دین غوزار کړي الله هم غوزار کړي او چې یو سړی دین مضبوط راونیسي الله وله دین هم ورکړي او الله وله دنیا هم ورکړي د دې عربي دا قصه دا که ستاسو وس کېږي په دې سړی ولیکئ د ده به هم بچي و د ده به هم ښځه و د ده به هم شهوت و د ده هم زړه و د ده هم ځواني وه خو دا ځواني ده ظاهرېږي د دې ځوانۍ نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي صدق الله فصدقه وایي سړي رښتیا ویلي و الله رښتینی کړو په دې خپله اراده کې دا سړی رښتینی و بیا دومره شرف چې جنازه وله چا وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صرف دا چې جنازه وله وکړه په جنازه کې ښه په زوره ووایي انا علیه شهید یا الله زه پې ګواه یم الله وله عزتونه ورکړو د دنیا او د آخرت عزتونه د دغه سړي عزت دی چې کوم سړی د دین خیال ساتي او دنیا که ګډه وړی شي نو څه خبره نه ده او دا درته م ووایم دنیا په منډو نه میلاویږي دا خبره صحیح ده که غلطه صحیح ده زه دلیل پیش کوم چې ځان نه یم لګیا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد الله يسوق چې دنیا غواړي وګورئ ته کېده من كان يريد العاجلة څوک چې دنیا غواړي الله به ویله وي زه وله ورکړم داسې ووایي نه نه من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد که یو سړی ډېرې منډې په دنیا پسې ووایي الله وایي څومره چې زه غواړم او د چا دپاره چې غواړم صرف یې هغه له ورکوم بس دنیا ګوره په دې منډو نه میلاویږي ځان مه لیونی کوئ دومره خپې لاس وهه چې انسان یو اسباب ولټي خو چې دین ته پې نقصان ونه رسي دا خو د دنیا حال دی چې تقدیر کې چې سړي کلی شي دا میلاویږي لمن نشاء ما نشاء لمن نريد د چا دپاره چې وغواړو چې څومره وغواړو یا الله نو آخرت هم داسې دی مونږ خو ډډې لګولي دي مولوي صاحب دوا کوه دوا کوو چې الله مونږ وبخي دا درخواستونه مونږ سره هم ډېر خلک داخلي چې میلاو شي دا سړي دا درخواست دي نو ته ورته ووایه ګوره مزدوري ولې کوې ولې دې پردي ملک ته راغلی مسافرین وایي بغیر د لاس پوالو نه کار کیږي نو دا قانون ته د آخرت په باره کې ولې نه استعمالوي چې بغیر لاس پوالو نه کار کیږي ښه نو د آخرت بیا قانون ته وګوره آخرت هغه جدا دی ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا الله یو چا چې د آخرت دپاره منډه ووله او کوشش وکړو مؤمنو هغه پوره بدله ورته میلاویږي د آخرت هغه کې دا نشته چې څومره الله ووړي او چا دپاره ووړي نه چې محنت دې وکړو او مؤمن وي عقیده دې برابر وه په طریقه د پیغمبر دې عمل وکړو ګرنټي ده د الله د طرف نه چې تا ته بدله میلاویږي خو موږ چې هغه د کوم دپاره محنت په کار دی هغه شی هم پرېښودی دی او هغه کوم چې په نصیب میلاویږي
او تقدیر خبرې دي هغې ته هم سم کار ویلی دی نو دنیا به کوو خو دنیا کې به ننوځو نه دنیا به کوو خو په دنیا باندې به دین نه ګډوډ کوو او نه به دنیا له ترجیح ورکوو په دین باندې دین به د هر څه نه اوچت وي نو د دې بانډچي دا قصه واورېده که نه دا قصه د ځان سره په زړه باندې ولیکئ یو بله حادثه راغلې وه یو کس د اشجع قبیلې و مړ شوی و نو خلکو راوړو ملګرو راوړو یا رسول الله دیم شهید شوی دی مړ شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته کېښودو امام احمد بن حنبل رحمه الله د حدیث راوړی د زید بن خالد الجهني رضی الله وی دا سړی راوړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته کېښودو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی صلوا علی صاحبکم تاسو به جنازې کوئ زه خو جنازې نه کوم ډېره غټه خبره ده فتغيرت وجوه القوم لذلك صحابه کرام غریبانو مخونو رنگ بدل شو اخري دا سړی خو موږ سره و اوس دا مړ شوی تازه مړی دی تازه خو چې دا اخر کړي څه دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل ان صاحبکم غل فی سبیل الله د د مال غنیمت نه غلا کړې ده چې په تقدیر کې تباهي لیکلی شوي ګنه هغوی له سامان چیک کړو چې ده څه پټ کړي دي نو یو شی ترې داسې راویستو چې هغه په 2 درهمو هغه یې پټ کړی د هغه 2 درهمو د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې جنازه ونه کړه اچې دا زما په دې خبره ډېر ښکلی دلیل مخې ته راغی چې دنیا انسان څنګه تباه کوي ما جو د دنیا خبره کوله او یو مخې ته راغله 2 درهمو دوی ډېر شی نو هغه یې رس کړی دی چې هلته هغه بانډچي له یې ورکړو یې والی هغه او یې زه نه علم کوم ځای ته لاړ او د 2 درهمو د لاسه دا حال پرې راغی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ملګري جنازو کې زه خو نه کوم ولې یا رسول الله وانه غل فی سبیل الله ده خو د مال غنیمت نه غلا کړې ده یو دا واقعه هم راغلې وه په دغه ټیم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خیبر کې و او د خیبر د دې غزا نه راوپس شوی نه و چې هغه مهاجرین چې کوم حبشې ته تلي هغه واپس رالو د مکې نه چې تلي ډېر وخت بعد رالو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خیبر کې و او زیرې پوه شو یا رسول الله حبشي والا رالو د جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه په سرپرستۍ کې جعفر رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تره زوی دی جعفر ابن ابي طالب علي بن ابي طالب مشهور دی ده غزوة موتا کې و بیا راشي چې دی هلته څنګه شهید شوی و دی راغی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخت خوشحاله شو حدیث کې راځي فلما رأى رسول الله صلی الله علیه وسلم جعفر واصحابه فرح فرحا عظیما دی سخت خوشحاله شو او دوی داسې رالو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نجاشي ته خط لیکلی او خط د حدیبیې نه بعد حدیبیې د صلح چې وشوه که نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطونه لیکلي وو ما تفصیل بیان کړی تاسو ته اولنی خط نجاشي ته لیکلی او ما تاسو ویلي چې نجاشي ته 2 خطونه لیکلي په یو کې د دعوت مسله وه او په دویمه کې څه وه چې د مسلمانانو راولېږه عمرو بن امیه الضمري رضی الله عنه دا خط وړی نو نجاشي خو ډېر ښه سړی و ډېر اوچت مسلمان و کلمې هم بیا ویلې سیرت ته ما اشاره کړې وه نو هغه 2 کشتۍ برابر کړې او ډکې کړې او سامانونه یې پکې هم کېښودو دوی ورته سواره کړو یې ځئ چې دوی رالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیبر کې خلکو یا رسول الله خلک رالو جعفر ورسره هم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغو ته هم خوشحاله و د تره دې زوی ته بیا ډېر خوشحاله و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاڅېدو او جعفر رضی الله عنه د دې سترګو په دې منځ کې ښکل کړو او به یې دا ووایي هغه مشهوره وینا یې وکړه وی ما ادري بأیهما انا اسر بفتح خیبر ام بقدوم جعفر
اوس راته پته نشي چې په کومه ډېره خوشحالي وکړم د خیبر په دې فتح ډېره خوشحالي وکړم که د جعفر په دې راتلو ډېره وکړم ځکه چې د اسلام یو لوی مجاهد هم راغی یو اوچت مؤمن راغی چې د په راتلو باندې خوشحالي پکار ده او چې د جعفر په شان انسان د هغه په راتلو خوشحالي ونه کړې شي د چا په راتلو به خوشحالي کې بل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی یو رښتین ده او دی اوچت صحابي دی بعضې روایتونو کې راځي چې الله به دله په جنت کې 2 وزیرې ورکوي چې دی به الوزي ځکه دته ویل کېږي جعفر الطیار دقه یو انسان دی چې دته په جنت کې وزیري دی به الوزي او وجه به تاسو واورئ انشاءالله هسې الله دومره اوچت مقام نه ورکوي ځکه چې د دنه دا دواړه لاسونه په یو جهاد کې پرې شوي دي دواړه لاسونه دې پرې شوي دي الله له بدل کې دا ورکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس ما ته پته نه چې به کومه خوشحاله شي د خیبر دا غټه ځمکه الله موږ له راکړه دا هم د خوشحالۍ خبره خو دې بل طرف ته دا غټ مرد مجاهد او دا مؤمن چې راغی د ده په خوشحالۍ خوشحاله شو په دغه ټیم کې یو بل قوم هم راغی د یمن نه چې هغو ته اشعریون ویلی کېږي اشعریون دا یو قوم دی مشهور قوم دی دوی هم د حبشې د دې کسانو سره یو ځای راغلي 53 یا 52 کسانو او په دوی کې یو مشهور صحابي دی چا ته نوم یاد دی ابو موسى الاشعري رضی الله عنه ابو موسى الاشعري رضی الله عنه اپ خپل وی ابو موسى الاشعري وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله موږ ته خبر راغی په اوله کې دوی تللی نو هجرت یې نه و کړی مخکې نه مدینې ته یا خو دوی ته دا خبر لیټ رسېدلی دی یا دوی وی چې صبر کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنګونه روان دي نو چې کله دوی د صلح دا خبر واورېدو چې یاره صلح شوې ده او جنګونه بند دي د قریش سره نو بس موږ هم راووتو او موږ په یمن کې وو په ورځو کې وی زه هم راووتم او زما سره زما 2 وروڼه مو او زه دغه 2 نه کشر وم دغه یو نوم ابو کونیت ابو برده دی چې خپل نوم عامر دی او د بل ابو رهم چې د خپل نوم مجدي او موږ 53 کسانو یا 52 کسانو زموږ د قوم کشتۍ ته وختو روان شو سبحان الله وكان امر الله قدرا مقدورا او الله چې سړي کلي هغه کوي وی موږ کشتۍ ته وختو د یمن نه بس روان یو رادم کړی چې ځو مدینې ته وی هغه سیلۍ راله دومره تیز سیلۍ راله چې زموږ د کشتۍ هغه مخه راځي خوا سیده کېده نه بلکل مدینې ته جو هغه حبشې ته ورسو نجاشي خواله ورسېږو وایي چې هلته موږ لاړو ګرځېدو چې ګورو د جعفر رضی الله عنه سره میلاو شو هغه د هغه ملګري وایي هغه راته ووایي جعفر راته ووایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ دلته رالیږلي وو موږ ته ویلي چې تاسو په حبشه کې پاتې شئ او لا اوسه پورې موږ ته اډر نه دی کړی د واپس کېدو تاسو موږ سره دلته وخت تېر کوئ وایي موږ هم هلته پاتې شو بیا چې کله د پیغمبر د طرف نه خط راغی چې واپس راځي نو جعفر رضی الله عنه موږ ته وایي چې تاسو هم راځئ چې ځو نو موږ چې راورسېدو نو دلته د خیبر دا زمانه وه نو دا اشعریین او دغه د حبشې د مهاجرین دا ټول یو ځای راورسېدو او سبحان الله وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیبر د غزا د غنیمت نه هغه چاله سندې ورکړي چې څوک نه دي راغلي صرف هغه سړي له به سامان ورکوو چې د غزا کې څه دی شریک شوی دی الا اصحاب سفینتنا مع جعفر واصحابه سوای د کشتو ورله پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړي دوی له به کوم سامان ورکوي ځکه چې لرې نه راغلي او دومره وخت دوی بهر تیر کو د بچو نه لري او د ښځو نه لري او سختې تېرې کړي دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ له هم په غنیمت کې برخه راکړه دا اشعریین چې کوم دي دا ډېر اوچت قوم دی ډېر ناشنا قوم دی امام احمد بن حنبل رحمه الله یو حدیث راوړی دی د انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته وی یقدم علیکم غدا اقوام هم ارق قلوبا للاسلام منکم ملګرو ته د مخکې نه وی سبا له داسې قوم را روان دی
چې د هغوی د زړونه ستاسو د نم زیات نرم دي اسلام دپاره. انس بن مالک وایي موږ ځان له حیران وو چې دا سبا به څوک راشي چې ګورو یو اشعریین رالو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی صفت وکړو او په هغو کې یو ابو موسی الاشعري رضی الله عنه وایي کله چې دوی مدینې ته راننوتو رانږدې شو اوس مدینه ورته لرې نه ښکارېده چې وایي سبا یا نیمه ورځ بعد یا داسې به ورننوځو. نو په خوږ اواز کې د شعر یو کړی شروع کړه وی غدا نلقى الاحبه محمدا وحزبه سبا به د ملګرو سره ملاویږو د پیغمبر سره ملاویږو د هغه د ډلې سره ملاویږو. سخت خوشحاله ور روان. نو چې کله دوی رالو مدینې ته نو مصافحې وکړې د لاس ملاوهل. نو د لاس ملاوهل د دوی د لاسه مشهور شوي. مصافحه په اصل کې د اشعریینو د لاسه مشهوره شوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دوی ډېر صفت کو. یو روایت کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فهم مني وانا منهم دوی زما دي او زه د دوی یم. دا دومره اوچت قوم دی. نو د خیبر د غزا په دې موقع کې دا اشعریین چې دي هلته راغلي دي. په دې سورت المائده کې یو آیت دی الله په قرآن کې وایي په سورت مائده کې يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه اے ایمان والو کو پتا سو کہ چا دا دین پریښود. رب العالمین ډېر غیرتي ذات دی چاته ملتونه نه کوي. پتا سو کہ څوک مرتد شو دا دین پریښودو د الله خو پراخه خزانې دي انسانانو وسلم ښه ډېر دي بل قوم به پیدا کړي هغه به داسې قوم نه وي هغه ډېر ناشنا قوم وي هغه څنګه قوم وي يحبهم ويحبون الله به دغه قوم سره محبت کوي او قوم به د الله سره محبت کوي. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين مؤمنانو سره به ډېره نرمي کوي کافرانو سره به سمه سختي کوي. دویم صفت به د قوم کې دی. دریم به پکې څه يجاهدون في سبيل الله او د الله په لار کې به جهاد کې او څلورم ولا يخافون لومة لائم او په حق ویلو کې به د ملامتګر د ملامتیا نه یېرېږي چې څوک به یې ملامته کړي. وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا آیت وی دغه ټیم کې تازه نازل شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلاوت وکړو صحابه کرامو ته غلي ناست وو سترګو نه اوښکې روانې او ناشنا خلک چې دا خو له ناشنا قوم الله ذکر کړو چې دا صفات پکې وو دا ټول په هغوی کې وو. د دوی نه غوره قوم بل نه و که وی الله به هغه د پیغمبر ملګري کړی خو نه و بل غوره. الله چې کله دا خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هم قومك يا أبا موسى ابو موسی اشعری ته وی وی د الله چې دې پیژنې هغوی څوک دي رسول الله ستا دا قوم یادوي د څلور صفات ستا به د قوم کې شتي وي. واومأ رسول الله صلی الله علیه وسلم بيده الى ابي موسى الاشعري پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ګوتې اشاره وکړه وی دا د قوم دی د دې په دې قوم کې دا صفات دي چې دوی د الله سره مینه کوي او الله د دوی سره مینه دوی د کافرانو سره ډېر سختي مسلمانانو سره نرم دي د الله په لار کې جهادونه هم کوي او په حق ویلو کې او په حق باندې په عمل کولو کې چا نه یېرېږي څوک هم ملامته کړي. یو حدیث کې دا هم راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی زه د اشعریونو کورونه پیژنم د شپې ما ته پته لري چې دا کور د دې سړي دی چې هغه د اشعري دی دا اشعري دی دا اشعري دا اشعري څنګه یا رسول الله وی اعرف منازلهم من اصواتهم بالقرآن بالليل دوی د شپې د تهجد کې د اوازونه بهر ته راوځي زه یې پیژنم دا داسې قوم دی قرآن به دوی ډېر په خوږ اواز کوي الله دوی ډېر خواږه اوازونه ورکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کله د شپې راوځم دوی د اوازونه واورم ما ته پته وایي دوی لګیا دي. نو دا د دوی ناشنا فضیلت و چې الله سبحانه وتعالی هغوی له ورکړه. درس کې به یو آخري خبره وکړو نه پرېږدو یا پرېږدو روان درس ته به پرېږدو دا مسله لږه اوږده ده ډېره خوندور هم ده نو که چېرته الله موږ له ژوند راکړو بیا انشاءالله یو بل سره مخامخ شو نو بیا به ته په روان درس کې
بیانکم اللہ سبحانہ وتعالی دی منتدى صحابة کرامو دی ایمانونو بشان ایمان نصیب کی واللہ سبحانہ وتعالی دی منگا دا صحابة کرامو سر یوزی دا قبرون نرا پاسے اللہ دی منگ طول او سوک چی دا پروگرام گوری او سوکی چی دا بیان اوری اللہ دی منگ طول پا جنت الفردوس کی دا صحابة کرامو سر یوزی کی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.